جی ګرانو کتونکو، دا وخت مال منډی پټان کې ولاړ یم. مال منډی دلته کې چې کوم صورت حال دی، هغه به د دې خلکو نه دی چې کوم ځای ولست، هغې نه به تپوسونه وکړو چې کوم د تیلو قیمتونه سیوا شوي دي، او هغې سره سره یو بیماری لمپسکن وته وایي، هغه هم په ځناورو لګېدلې ده. نو هغې دواړو صورت حال په مقابله کې د قیمتونو ځناورو چې کوم قیمتونه دي هغه کم ځای ته رسېدلي دي، نو دا به د دې چې کوم ځای ولست مال منډی کې هغې نه به تپوس وکړو. مال ښه ګران ده، 1,20,30,40 نو که کم ستانه خلک داسې داله داله شورې جو غریبان خلک دي نیسی کولای، ابل داسې حکومت تر باندې رااله چې بیړه مې غار ککړلا. موږ غنم ته په پکر باندې یو دانه یو کیلو په 80 روپے باندې کیلو دا غوړی جلا ګران دي، پښپړ سو باندې دي. منډي برابر دی، بالکل منډي برابر ده، منډي ترازی سار ویډیو ارزان دي او د خدای په لار کې قرباني کوي. مال ډیر نه ته مال ډیر ګران دي، غریب خلک یې نشي اغسته، د بیمارو په وجه هم خلک مریږي او منډي ته ناراضي. خلکو منډي ته سار وی راوستي خو دې چې کول لپاره آج ګران څنګه چې تاسو واوریدل چې د دې ځای چې کوم خلک دی منډی ته راغلی دی، هغې دا وینا وه چې منډی کم ریټونه دي، څوک وایي چې هغه کم دي او څوک وایي چې زیات دي. خو د ډېرو کسانو دا وینا وه چې منډی کم ریټ دی، د مال ځناورو د اختر دپاره چې کم ځناور دي د هغې ریټونه ډېر سوا شوي دي، ځکه د دې وجه دا ده چې موجوده حکومت کم دی هغه تیلو ډېر ګرانۍ شروع کړی دی، تیلو قیمتونه آسمان سر سره خبرې کوي، د هغې د وجه د ګاډو کرایې شي او ځناورو چې کوم خرڅ خوراک دی د هغې باندې هم ډېرې پیسې راځي، نو د هغې دپاره د دې ځای چې کوم ځناور دي د هغې قیمتونه ډېر سوا شوي دي. سلیم دانش، وحدت نیوز، ټانک.